بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پروگرام دې تی مواسره زم ستاسو د اخلاص خادم الیاس سهارا خرمدو پسواد کی اما جامبیل کوکارای کی سروالی خان مرحوم بچیان سره دی هغه کور کې ناسمه د نن سمو دولاندې چې تاسو یو کاکای کتلی و دریو کسانو په 300 روپے باندې لاوکو کاغه پروگرام تاسو نوې کتلی دغه یو وړه غونته برخه ګورو سم سره اوسئ مور د سره موز بیا هغه لاړه څو روپې به ته ملای شي بیا 300 ګران نه ده څومره ګرمي ده موږ د الک سات کې نستو د زمونه خپلې به نه نه چې دا 300 روپې د لزو در کم زوی نه لو بده شي پرې نه دي است کې بس ځان به په خپل وری بي کنه ها پیسې دل در کم پروگرام نمبر 364 د دریمې برخه سره یو ځل بیا تاسو په درون خدمت کې حاضر یم کاکیانو راغله 579441 روپۍ خو تاسو ته بنن هغه کاکې نخ کاریږي کوم چې تاسو په یو وړو کې برخه وکړه داغه تلې د مدرسې ته کاکیان هم پسې لګلې دي راځي به ان شاء الله بهرحال ټایم داسې و چې مازی ګرې دی لیټ شوی یو تیار کیږي بیا هغه پیسو باندې سوشل سمره جوان بدل شو کاکیانو سره به پاغې کې کو دو سلور خبرې خورې نه به هم پوښتنه کو چې 15 لاکه یو کم 30000 روپۍ سپیوشوال او جوان سومره بدل شو تا چنم دی جوان سعید سعید څنګه حلیم ٹھیک ٹھاک دا راته وای سجوان بدل شو کنه بدل شو سونو بدل شو پورا بدل شو خو پورا بدل شو پیسې سونو رالې ډیر رالې سونو ډیر ها رالې جوان مدرسې ته لیوي کوم مدرسې ته ځي اغه پوری تزي خوشاله بده ډیر زیاته مننن څه بدلته کې د جوارو لو شورو ده جوارو ته لو وای کسنګ خورې بهرال جوار ها منه وته وای مونږ خو چرته به جوار ری بی یا بس پینې سبقې بهرال تلی و مدرسې ته خوشاله په هم شوم څنګه جو خایم څو مې سپاره وې ذاتشتم نازيره کې کې پس نازيره نازيره وې کې مدرسې ته ها پوری کم حالات چې د الله واغه کنه زیا نو څه حالات څه جوان بدل شو آج څونه بدل شو خډیر سم ځان لو کړه سم کور لو کړه پیسې سونه رالې څه بدل شو راته وای کنه جام یو پیسار ته مې پیسار ما غسته ده مدرسې ته وځي سکول ته ځي نه سکول نه نه خا او څنګه لو بکاو کنه نه اوس نه لیکلې بیا راتلون کې سیزن کې پیسې راغلې سمونه په برازي اغه درې سلور سو روپۍ مته ست پاغه ورځو ملې جو چې دومره به سو شې درې سلور سو به ورس کور ته راځي اوس پر راځي ان شاء الله کنه چا ته به دواک چا چې پیسې را لیکل جاګو ته دواک چا با ته څنګه ځنه خیم ټیک ټاک ها نن خدای له جو ډېر زیاته خندا درځي کنه ها څه پوره خاندې پیسې ته خوشاله دی به نه پتا باندې سکه چې خوشاله کی پیسې هر سکه کنه ته څنګه خور اسلام علیکم وعلیکم السلام خور هغه ورځ وتا سوې دغه کاکې د سره وازه مونږ غلوې خور زه چې کوم بول قفه سر ناشته دغه در سره و ما شوم بو بر وړي سلور کسان 300 روپۍ لو نن پنځلا کو یو کم 30000 روپۍ تاسو لره لې څه دومره امید وو چې داسې جون برا جوړ شي الله دې تاسو په عمر کې برکت واچي الله دې تاسو له سره زمونږ ډیر شته د لارو خپل خزاني نه در کې چا چې زمونږ سره د امداد کړي امين امين خو درته کوم پیسې چې را لې باغې من تاسو وکړه هغه مونږ په دې اشتاب کې د سړی سره باندې کړی او هغه سره خبره وکړه چې مونږ لوتي خرچ را کړ څه سټاک دې د سیمټو اشتاک دې د بالا کو مشینان دی او دا دې سره جو هغه سره باندې کړی هغه ته وی چې دولتي خرچا ورک 100 روپے مې سره باندې کړی خوره پین نیم لاکا پین نیم لاکا روپے مې باندې کړی دا د فیکٹری چرته دا په کوکارای کې کوکارای کې د سړی خپل له کسو رشتہ دار دي سده نه د سې زمنګ لري غو نه سب کې دی خوره دی کلی وسیدون کې ایماندار دی ها ایماندار دی قدرمند اوسه کې چې تاسو ته پروگرام کې
خوریل را له 579441 روپے پنیم لکه روپے په کوکارای کې اورور دی د بلاکو ماشینې دی بلاکو تلای دا اغه له ورزو دغه سره انویسټ شوی دی شل زر روپے خورې ته مخ کې میلو شوی او زما سره دا وخت په لاس کې د 9401 روپے چې 9450 روپے وتور کو خورې دا ونیسه 9450 روپے مطمئن نه تاسو وخت تاسو پوره پوره میلو شو ا مونږ ته پوره میلو شو الله هغه رونه او هغه خويندې بم تر کم هدا په دعا کې دی اغه مدرسې والا کاکا یې نم دا ته پوسټ او چې سو پوری زمنګ ژوند او زمنګ ژوندګي او موږ تاسو ته هر ټیم دا واکو او پنځه وخت به مانځ کې تاسو یادو چې الله دې دیوله د دې اجر په دنیا مور کې او په آخرت او الله دې دیو په دنیا م دم کې او په آخرت تیم دم کې چې چا موږ لدی غره تر اخته موږ لیدا پلوګرام کړ دې چا زمنګ سیمداد کړ دې دیو موږ لا واپس را کړ دې نو الله دې سیمداد دیوله په دنیا مور کې او په آخرت تیم مور کې امين امين کرمند او ورزو دا غرور سره هم تاسو ملاقات کو تاسو هم ځان سره بوزو زموږ سره اوسئ مهیروا تاراولن ها کرمند او راغلی ما د ګل محمد ور سره ناس یم کم چې د دوی د بلاکو د فیکټری تاسو ته بخکاریږي 5,50,000 روپۍ د دغه اطمینانو بچانو د کوم ژوند چې تاسو ولیدو د هغه ماشومان او د دوی سره انویسټ شوی دی ګل محمد ور نه تاسو کوم چیرې پیسې د دوی هم بده بلاکو په دې تلکه انویسټ کنه د نه علاوه داسې بل هم سر روزګار شته او په کوم امید باندې دوی د پیسې غستري چې د بچیانو ژوند مخ په وړاندې راشي السلام علیکم وعلیکم السلام کول محمد بيدار ته د دغه کاکیان د پیسې تاسو ته میلو شوې د سمره ورځې شو په سر روزګار کې انویسټ دي مونږ جی په دې بلاکونو کې انویسټ دي جی بلاکونو لري پټ راګي سورجې پیسې شوې یار پیسې تاریخ خو زمانه یار دې تر تنه میاشتې نه سی وار ورځې وشولې تاریخ رنه یار دې دین سمدن دی لورکړې نه مدن لانه دی ورکړې مونږه کاغذونه او پیسې جمع کړي خو له تقسیم کړي نه دي مونږ وزګار نو نو چوس مونږ پیسې تقسیم ګوندې ته پیسې میلاو شي ستم لرې دومره منافع بر دی بچیانو راضي چې دی وخه غچوله به باندې ای نه شان الله کا خیر یو د دې گزاره وبږي کچره دا تلستاسو مثال په تور تاسو د بچیانو د کپالت ذریعہ ګرځي کنه نو دومره به د دوی به کېږي چې د دوی به وخت د کتاب د کاپي جون روان وي جی او کېږي و بالکل هغه رونه چا چې مرستي کړي هغه خويند غوي به سونه مطمئن می جوګل محمد رور به سمره ایمانداري کوي ها بالکل مطمئن به بالکل چې مونږ پیسې ټول را جمع کړي کاغذونه ماغذونه لکه مونږ چې کمې دی میاش کې دی پیسې بنکلې خپلې بنکلې ناغي منافار سمره جمع کړي خو تقسیم کړي ما خو خپل دون تعلیم نشته چاله مور کړي د ما بل مرګره هغه را جمع کړي خو زه بیا خپل نیم تل نه چوز د دیو بیا لکه تقسیم دی کنه د دیو د پیسو منا پر او زمونږ د پیسو منا پر نه چسوین دیو ته ور دیو پیسې روپۍ پر روپۍ کا خیری نه الله پر ام ملاوی زکلا خا خرمندو پروگرام تاسو کتو امید دې چې د دې بچانو په مخونو نه نه یاغه خنداګانی به تاسو لیدلی هم وي هغه کور دې کمه کې چې درې سلور ماشومان وبا په 300 روپۍ ورځ باندې لوکو ان شاء الله نن به د کور لا درې سلور 100 روپۍ خپل راځي او داسې برازي چې بچیان به بغیر د سلونه بغیر د محتاجینه او بدوی ته ان شاء الله خپل آمدن میلاوي پروگرام نه تاسو نه مطمئنې زموږ سره کمنټ سیکشن کې خپل رائے شریکه تر دې دمه کې تاسو د اخلاص سوشل ویلفیر ارګنایزیشن د فیسبوک پیج نه لایک کړئ زموږ د فیسبوک پیج لایک کړئ زموږ د یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ د دې نه علاوه تاسو موږ فالو کړئ په انستګرام چې در رسیږي هر اواز تاسو ته په وخت کچري تاسو شارټ او سمارټ ویډیو غانې کتل غواړئ نو په ټیک ټاک او سنیک باندې هم موږ کتلی شئ بیا دې تاسو دا هم معلوموي چې کوم د اخلاص ماډرن ایجوکیشن اکیډمي هغه بیلډینګ روان دی کوم چې زمونږ د دغه یتیمانو او بچیانو سرمایه ده او د ادارې یو لوی اسټ دی ستاسو په مرسته او ستاسو په تاون نو باغې کې هم د ماربلو کار شروع دی د ماربلو په د یو چت کې 2,800 فوټه کار دی د یو فوټ قیمت صرف 192 روپۍ دی تاسو پکې هم د خپل طرفه د یو فوټ ګټي قیمت ورکړئ په دغه ثواب کې ځان هم شریک کړئ کیمرمن وبيجان سره الیاس سهار لورکې اجازه دلی الله پامان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته